الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله وصحبه أجمعين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا مخترم مسلمانانو رونو زمنګ استادو د مسلمانانو د اسلام معاشره ده هر کارچی د مسلمانانو ترمنز پیدا کړل شي د ایمان زمون دا تقاضا کوي چې موږ یې قرآن او سنت ته رجوع کوو د جناب محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم تعلیمات دي کوم هدایت دي کوم ارشادات دي اغه رجوک حرمه صلاه چې د مسلمانانو ترمنز ګټه کړلې شي او د قرآنی ترمنز پیدا کړلې شي نه په کار ده دا, دا چې اغه مسأله اغه اختلاف د قران او د سنت پر وړاندې تحلیل کو خلک اللهم پره باندې راځي کیږي اللهم پره باندې خوشحاليږي او رب العالمین پای کی خیر او برکت اچی مون جمله داغي مسائل نه دا مساله اوم دا, مسال دا شکل خز خاون او خاوند ترمینز یو اختلاف پیدا شي نو دا یو ترمینز اختلاف دا حل د قران او سنت مطابق وکړلش نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیم دی امت ته ارشاد دی امت ته چکه زنانه چې تاسو دغه بداخلاقي مخصوص کړئ او د بداخلاقي فوجباندي نه غو قرآن سنت او سنت یوسولاري خودلی دی دغه د اصلاح اوله اغه زنانه چېغه بداخلاقه ده دغه خپل جون د خاون سره په اصول باندې نترېږي او د خز او د خاون ترمنځ یو شخلرامنست شي یو اختلاف ګټه کړلی شي نه قران کریم جناب محمد صلی الله علیه وسلم تعالیمات امت ته دی چاودې د زنانه تعز او کړل شي نصیحت دی او کړل شي چې ګورا د خاون په زنانه باندې ډیر حقوق دي کچیر ته یو زنانه د خاون نافرمانی اختیار کی او یو زنانه د خاون مخالفت کی رب العالمین دغه باندې جنت حرام ګرځي ملایکی هغه تخیری کی ورته وی چې تباکړلې شي حلاکړلې شي دغه خاوند ان این عندك دخیلون د خو تاسو ريوم المد ضرور به ضرور به د تر راجدکی او زمون خواته برزي کوم زنانه چې خاوند نارزاوی خاوند خپوي د جناب محمد صلی الله علیه وسلم اعلماد د سيدي د اغه زنانه په حق لباندی چې دا زنانه باندی در رب العالمین لعنت وی ذو رب العالمین غضب بی او ذو رب العالمین په قهر کې اختهی ترسو پری چخپل خاوندې رضا کړې نی ترسو پری چې هغه خوشاله کړې نی حتی چې عون المعبود چې دا ابو داود شرحه ده هغه روایت نقل کړې دي د حقوق النساء په بار کې چې د زنانو باندې د خوندانو سمره حقوق دي حقوق الزوج والزوجه کې دې عربیته زوکر کړلې چې د خاون په زنانه باندې ډېر حقوق دي حتی کو یو زنانه خاون د وینو زو نه ککړلې سر نا ترخپو پوري په وینو زو کې ککړوي او وینو زوي ته د نارواني وي او دا زنانه اوله گیږي د سر نا ترخپو پوري دا وینو زوي د خاون په جوب باندې اوسټي او خاون صبای کی لیکن به بهم د غ حق فوران کړل شي حتا چې بل روایت کې راځي چې خاوند زنانه ته وي چې د یو غر تیږي کمرې بل غر تویوړه د اغي غر تیغو کمرې دی بل غر تراوړه لکه به بام با زنانه د خاوند د خبره اطاعت کوي او تابعداري کوي او د انه په مخ نه ډي جناب محمد صلی الله علیه وسلم فرمای چې د خاوند په زنانه باندې دوه مرحق دي دوه لوی حقوق دي عظیم حقوق دي کوچيري سجده غیر الله ته جایز وي ما به زنانو ته حکم كړي وي چې خپل خاوندانو ته سجده وکړي خو سجده د سیو عبادت دي چې درب العالمین نا غیر بل چاته سر ټټول په ځمکه باندې کوي خادل عبادتن يا تعظما د غیر ته جایز نه دي سیوا درب العالمین ته د سر ټټي سجده او تند په ځمکه باندې صرف الله ته بلګي نو زنانه باندې د خوندانو ډېر حقوق دي دی. ډېر چې دا یو تفصیلی موضوع ده چونکي من د مسلې ترازو نو اول حل دا لري چې د زنانه او د خوند ترمنځ یو شرف ایدا شي دیو اختلاف ترمنځ راشي نو فکر را ده چې د غي زنانه ته وعز وکړل شي د الله نه ویراول شي قردا الله حکم ماتي الله په خپکیږي الله په ناراضه کیږي کی. چې زنانه د خاون نافرمانی د الله په قحار کې اخته، د الله په عذاب کې اخته، د الله په لعنت کې اخته، حتی چې د زنانه خاون خوشاله نکې او وفادشي دا به د جنت نه محروم وګرځول شي، جهنم والابه جوړ شي. نو اول حکم دا, دا, دا او چې فاعذهن تاسو ورته وعظ کی، نسیت اورته کی، جدی نه منکړلش د خاون ناپرمانی فریدي او کوچیر ته په عذاب باندې می وزرانه ونشي او دومره بد قسمت ده او دومره سخت ده او بد اخلاق ده چې د خاوند په وعظ نکېږي د جناب محمد صلی الله علیه وسلم هغه تعلیمات او ته امته وجو نور کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات هم توجه نور کړي نبی دا, دا چې داږي بستر دي جدا کړل شي خاوندې دغه بسترې جدا کی کډ دی ول جدا کی هو د کمرې نه دی نه به حرکت کی کم کمرې کې چې دوړه او سیګي په کم کمرې کې چې دوړه فاتیکیږي نه فغه کمرې کې د زنانه کډ دی جداشي بستر دی جداشي او زنانه په دې باندې ډیر زور اخلي ډیر اور باندې خفکیږم قران کې الله وی چې وحجورهن فل مزاجع وشره دیولره په غزي ده فريوټولو کې چې کوم ځای کې تاسو اود کېږئ کوم کمر کې اود کېږئ د غلطه کې د زنانه کټه بستر زان لگا جده کا چپدی باندېوم زنانه دردمندکیږي ضرورت در, در رسیدي د دویمه طریقه د اصلاح حدا درېمه طریقه دا, در دا چې وضربهن چکلکل پ وعزبانیوم نکیږي پني سید باندې مونشي په دې زنانه باندې مونشي چې کډنه دي جدا کړه بسترې جدا شوله افدی هم مونشي نو وضربهن درېمه طریقه د اصلاح حدا دا, دا چې غدي اوهلې شي ودې ټکول شي او وهل وضربهن په وهلو باندې اوم نکړلې شي نبې د اغيو ترمنز د یو حکم چ دو کسان چې یو د کورنۍ د خاوند نوي او یو کس د کورنۍ د زنانه اغه دی دوړکینی او د دیو ترمنز دی صلحه راولي اتفاق اتحاد دراولي خدای دا دوړه په خپل ځان کې اصلاح پیدا کئ س پیدا کئ اصلاح خیر خوای به طلب کئ دوړه اخلاص به په دې دوړه کې موجود شي کله چې خزه خاوند کې اخلاص راغله لې او دواره رغو او کرلا در رب العالمین په صلیتا در رب العالمین حکمتا رب العالمین د دیو دوړت ميز اغه اختلاف اغه جګړه اغه شخړه اغه بنिती اغه زړکی یو بل نه خفغان رب العالمین ختمی خو دوړ د دو پاره مهمه خبره دادا زوري خبره دادا چې دیو دوړ په ځان کې اخلاص پیدا کی او د الله حکم په ځان باندې تسلیم کی وې منی چې د جناب محمد صلی الله تعالی مات په ځان باندې تسلیم کی یو ځل نه داسو چوکي د دا فکرو کی چې د خوند خو په مابندری حقوق ولید الله په قهر کې د الله په غضب کې د الله په گرفت کې د الله فنيولو کې ځان ولي راولم حتی چ دې تا ډوله مراجعه وکي ډوله رجوع کی قران او سنت ان شاء الله د دې ترمنځ با اغه اختلاف اغه جګړه ختم شي نو دا خزي کورانی والو د فرغه دا ضروري ده دا, دا لازم ده چې اغه اختلاف چې خزي د خوند ترمنځ پیدا شوي دي نو اغه په خ مصلحت باندې په خطرې کې باندې اغه ختم کی او دواړه ترمنځ وحدت یواله راولې قرانی حکم دي وې خېپته شې وقایق بینهما فابعثوا حکما من اهله کله چې تاسو اختلاف پیدا شو نو مقرر کئ تاسو حکم د کورنۍ دخاودنه او بل حکم د کورنۍ د زننننه په دې شرط باندې چې دې دوړ کې اخلاص موجود وي او دا دوه لغوري چې زمنګ د اختلاف ختم شي دا به دې باقي زمنګ ختم شي وفق الله بینهما الله بده دې دی پمنز کې جوړه خราวلي الله بده دې دی ترمنز اتفاقه وحدت راولي اغه زړه بده دې اغه بن नीति د بختم کړل شي اقنا الله پدې باندي فویم دي الله خبير ذات دي خبردار ذات دي پدې ټولو قزا یو باندي الله خبر دي الله عليم دي اغه زنانو ته مونږه توسيه کو اغه خوندانو ته مونږه توسيه کو چې کله د دې دوړ ترمنز اختلاف پیدا شي د اختلاف د حد تمر سوې چې یو بل نه تاسو جدا شي او طلاق ته یو بل مجبوره کی نه خیر د کورنۍ اختلاف رازي لیکن خپل ميز کی حل کی خپل ميز کی کی نئی یو بل قناعت ورکی یو بل صبر ورکی یو بل په خبر باندې فوی کی د حتمی رسیدي چې به یو بل نه طلاق اخلي او یو بل له طلاق ورکی زکه اخیری مرحله دغه به د طلاق وو او تراکم دسیو عمل دجایز ده خو الله تم مبغوز عملم ده جایز هم ده خو مبغوز عملهم الله تعالی سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا الله واستغفر و تو بك درې نوي یو واتسپا درې نوي یو واتسپا درې نوي یو واتسپا